Bismillahirrahmanirrahim. De Jos Meli Talizun Lidunko, Aukatunko, Salamona, Nekihili, Ochteramat Miumane, Osaz del Bersarwariam, Nanuraz, de Nahampulgi, Riazi, de Mamasi Zavio, Misaluna Halkawo, Aham de Mamasi Markazi, Aumokhi Zavio Tarman, Rabetasi Uluche, Adi Fahwalmanske Kuma, Rabetalari. No, Terauran Mohammed, Mamasi. زایو تریب کړی وی چې هغه زاویه چې راسیه د دایره په مخیت نه او یو زولای په دایره مماس وی او بل زولای د دایره و تر وی د تامنګ او تاسو مماسی زاویه یو هم شکل خودلای وو او هم یو کازیا ثبوت کړی و چې هرامه مماسی زاویه د مقابل کوس له نیمای سره مساوی ده نن ورځ هم یو مثال لیکو مثال Holland شکل کې Holland شکل کې د ا ټی کوس مساوی ده مساوی ده په دو الفا منفی شپږ درجه نو د ا ټی اکس مماسی زاویه پیدا کړه اول شکل در کړه ولاند شکل کې د دې دایره مرکز د ا نقطه ټی او اکس Dar la vida, la batalla. No mocaber causie. Damos la vida de Dualfa, Manchi X, Manchi, Speck de Raji, X de Rajina, Speck de Raji. No, ahora por Shakanes al Napoike. په شکل کې یو مماسی زاویه رو کړی دو چې دا یو د او دایره دو چې په هر شوای یعنی هر په شوا دو په خپل خواه انتخابولی شي نو ولته د مماسی زاویه مقابل کوس هم رو کړی څو درجه ده دو الفا منفی شپږ درجه نو موږ تاسو پرین هم یوه قضیه ثبوت کړې وه چې هر مماسی زاویه د مقابل کوس له نیمایي سره مساوي ده نو زه اول لیکم چې د ایټی حال دی فرا کول مساوی کیږي دو الفا منفی شپږ درجه نو د ا ټی اکس زاویه مو څو درجه وي نو تر اوسه مو هم قضیه یلی و چې د ا ټی اکس زاویه د مساوی دو د یو پر دوه ا ټی کو سره د مساوی کی یو پر دوه ای ٹی بزی خوال که مات لیکم اچه دو آلفا منتی شفیک درجه سرا نو ای ٹی ایکس زویا بو مساوی شی یو پر دو دا زر با اوما یو پر دو زر بی دو آلفا منتی شفیک پر دو درجه ای ٹی ایکس بو مساوی شی با بیده سخات نیزر بخالت گیدی الفا منفی شپږ چې په دوه ویشه درې درجه سره نو ځلې کوم چې د ا ټی اکس زاویه مساوي کی په تیتا زاویه مساوي کیږي په الفا منفی درې درجه سره یعنی الفا ته موږ تاسو په خپل خواه حکمت ورکولی شو لس درجه ورکوي شل درجه ورکوي پنځه ورکوي شپږ ورکوي هر همدا قیمت چې ورکوي فرض مثال زه یو قیمت ورکوم
نو اول ما لیکلی دی چه ات کاوس مساوی کیگی دو الفا منفی شپیک او د ات ایک زاویہ مساوی کیگی الفا منفی درے درجه الفا د زخ خپل اخخه کې متور کوم یا هر عدد چې ټکه زه مثال لاس ور کوم الفا ته سو کې مات لاس دلته وزکان چې ای ٹی کاوس مساوی کیگی دو زری بلاس شل شل منفی شپیک سویر لاس دلته هم وزا کوم الفا دلته سی کمت مور کا لاس لاس منفی یعنی دیکم چې ای ٹی ایکس زویا مساوی کیگی ایکس تمو تی الفا دا مسی قیمت ورکا لاس لاس من پی درے و نو ایٹی ایکس چو واحد شو و واحد شا ایٹی کوسم چو واحد شو سویر لاس واحد شا تر ارز مهم کازی آیلی و چه هارا ممسی زویا دی مقابل کوس لی نمائی سر مساوی ده یعنی مقابل کوس ایٹی سوار لاس واحد ده کلا چه سوار لاس واحد ده پود بویشی دی ایٹی ایکس سره یعنی دی او سره مساوی کی یعنی الفا د تاسو د خپل خواه قیمت ورکولی شئ هر څو قیمت چې ورکوئ که په عمومي حالت کې پرېږدئ که چېرته د ای ټي کوس به الفا منفي شپږ درجې وي نو ای ټي ایکس زاویه به الفا منفي درې درجې سره مساوي شي. بله موضوع هم تېره ورځ د څو ورځې کېږي چې د دایرې اړوندې زاویې وایو مرکزی زاویه، ممسی زاویه او مخیطی زاویه. نن دی دیگه درهی سه زاویه تر ما اعتبار سیدو با ها حالت که سیدو چه درهی وار زاویه دی این کاؤس پا مقابل که یا دی یو کاؤس پا مقابل که واقعی چه دوی ممسی زاویه دی مرکزی زاویه سا کماره بتالاری ایا مرکزی زاویه دی ممسی سا یا دی مخیطی سا یا مخیطی زاویه دی ممسی زاویه سا کم ارتباط لاری یا کما بتالاری. نو اینوان نیکو دی دایره اړوند زاویو ترمنځ ارتباط یا اړیکه هغه مرکزی محیطي هغه مرکزی محیطی او ممسی زاویه چه دی عین کاوس پو مقابل که یا په محمد کې پراته وي لاندې اړیکه یا رابطه موجوده ده لاندې اړیکه لري یعنی زه لیکم چې مرکزی زاویه مساوی ده دو چند ممسی زاویه سا ها مساوی ده دو چند مخیطی زاویه سا یعنی ده دی ترمانز رابطه موجود ده چه هر مرکزی زاویه ده دو چند ممسی سا مساوی ده او دو چند مخیطی زاویه سا یعنی که مرکزی زاویه دش درجه بی نو ممسی زاویه بستو درجه بی پنزلس درجه بی
او محیطي زاویه به هم څو درجه وي 15 درجه یعنی هغه هغه محیطي او مماسي زاویه چې د عین قوس په مقابل کې واقع وي دواړه په خپل منځونو کې سره مساوي دي یو زاویه هم نیمایي دو بل زاویه هم نیمایي دو د دغه رابطې د ثبوت لپاره چې دا اړیکه څنګه فایده شوې ده موږ تاسو یو شکل ترسیموو دا یو د او دایره ده چې اشعاع لري دا د دایره مرکز ده یوه مرکزي زاویه انتخاب کوو ای او بی دا هم یوه مرکزي زاویه شوه یوه محیطي زاویه انتخاب کوو دا د A B X نمبر کومه که دلتا زه تیتا وایم دلتا الفا وایم A B X دا هم کومه زاویه شوه مماسي زاویه شوه یوه محیطي زاویه هم په نظر کې نیسم د عین قوس په مقابل کې دته ای پی نمبر کومه پی نو په شکل کې مونږ وینو چې د تعریف لنګانه ای بی ایکس د هم یا الفا زاویه ده مماسي زاویه ده دته د ګاما زاویه او د ای او بی زاویه ده هم مرکزي زاویه ده په چی سره خایمه په تیتا سره خایمه ای پی او بی زاویه دا هم کومه زاویه ده د محیطي زاویه ده ځکه راسې د دایره په محیط نه پروت دی او دا په چی څخه یمه په ګاما سره خیه نو د دې ترمنځ موږ تاسو ټولې دی یعنی د ایم ګاما زاویه تیتا زاویه او الفا زاویه دی ای بی قوس په مقابل کې پرتې دي ټول ترمنځ اوس رابطه سیوړو اول ځ مرکزي زاویه لیکم لاندې ولیکم مرکزي زاویه هم چی څخه خدای دو بو تیتا سره یعنی مرکزی زاویه تیتا مساوی کیږي د مقابل کو نیمایي سره مساوی ده که د مقابل کو سره موږ تاسو مخته ویلي وو چې د مقابل کو سره یعنی د ای بی کو سره دلته زه هم اوله رابطه یم دویم قدم کې لیکو محیطي زاویه محیطي زاویه د ای پی بی زاویه هم با چیز خود داری دو؟ گاما سا نوزا لیکم چه گاما زاویه هم مساوی کی کی؟ مختمه هم یلیو چه هر مخطی زاویه ده مقابل کاؤس لنمایه سرا مساوی ده یعنی ای بی کاؤس چه با دوه تقسیم کما که دا غره بتا اطراف زا با دوه که ظرف کما نو دا دوه بیده دوه سخاتم شی دا غا با دوه گاما شی پا نتیجا که دوه گاما زاویه و مساوی شی دو بیت به صفحه دوم شی د ای بی کاوس را دیتا زا دوی ما را بتایم دریا ما را بتایم مماسی زاویه مماسی زاویه مو پو ای بی اکس تا پو چی سا مخور دلی دو پو الفا سا لانده ولی کم چه الفا زاویه مساوی کی گی تعریف مو هم کړی وای و قضیه مو هم ثبوت کړی وای چې هر ما مسی زاویه د مقابل کوس له نمایي سره مساوی ده یعنی الفا زاویه د ای بی کوس له نمایي سره مساوی ده ای بی کوس له نمایي سره اطراف هم په دوه کې ضربو دا به شي چې په نتیجه کې دوه ضرب الفا دوه الفا زاویه په مساوی شي دا دوه به د دوه څخه ختم شي د ای بی کاوسه دیتا زه څو مره بتایم دریا مره بتا و سر سما اواله را بتا دویا مره بتا او دریا مره بتا
دی اوله رابطه اوله رابطه دا دو ای بی دا دویمه رابطه که هم چی دا ای بی دا دریمه رابطه که هم چی دا ای بی دا کله چې د اوله رابطه دویمه رابطه او دریمه رابطه خي طرفونه سره مساوي دي نو مونږ یلای شو چې چپ طرفونه هم سره په خپل منځونو کې مساوي دي یعنی تیتا زاویه مساوي کیږي د اوله رابطه تیتا زاویه دا مساوي ده د دویمه رابطه د دوه گاما زاویه سره دا مساوي ده د دریمه رابطه د دوه الفا زاویه سره نو مونږ یلای شو چې هر مرکزی زاویه مساوي کیږي په دوه چند مخیطی زاویه سره او په دوه چند مماسی زاویه سره قطرب هم په دو تقسیم کو په هم دا رابطه دو جراولی شو لیکم چې تیتا پر دوه مساوی کیږي په گاما زاویه سره مساوی کیږي په الفا زاویه سره بیا په دې ډول شو چې د مرکزی زاویه نیمایی د مساوی دو د مخیطی زاویه سره او د مماسی زاویه سره په دې ډول هم یره شو خو عمومي رابطه دا رابطه ده چې تیتا زاویه مساوي کیږي په دوه چندې ګاما سره په دوه چندې الفا سره یا مرکزي ثبوت شوه چې مرکزي زاویه مساوي ده په دوه چندې مماسي زاویه سره په دوه چندې مخیطي زاویه سره. یو مثال که حل کوو که د سی او آر په دایره کې محیطي زاویه شپېته درجې وي نو مرکزي زاویه او مماسي زاویه یہ پیدا کړی یا په لاس راوړی دیو د سی او ار دایره دو په خپل خوخه دایره انتخابولای شي چې هر دایره وی هر څو شوه ورکوي نو واکه یو محیطي زاویه ورکړي په خپل خوخه یو محیطي زاویه رسم کا دو درجه دو شپته درجه دو نو مرکزی زاویه او مماسی زاویه ته مماسی زاویه پیدا کوي کله چې محیطي زاویه د مرکزی زاویه سره یا د مماسی زاویه سره د دوی ارتباط جوړو نو دا باید موږ او تاسو ته هم یاد وي چې مرکزی زاویه او مماسی زاویه مخیطي زاویه درې سره د عین قوس په مقابل کې پرتې دي یعنې درې سره زاویه چیرته پرتې دي د عین قوس په مقابل کې پرتې دي نو موږ او تاسو بیا دا رابطه پیدا کولای شو نو مخته مو هم مرکزی زاویه په تیتا سره ښودلې وه مخیطي زاویه هم په ګاما سره ښودلې وه ګاما مساوي کیږي یا ګاما مساوي کیږي څو درجې شپېته درجې او مرکزی زاویه یې معلومه کړې بله یې مماسي زاویه یې یعنې الفا یې معلومه کړې اول د دې دوه ترمنځ عمومي رابطه لیکم چې تیتا زاویه مساوي کیږي په دوه چندې گاما زاویه به مساوی کیږي په دوه چند الفا زاویه اول د دې دوه ترمنځ ارتباط پیدا کوم زه لیکم چې تیتا زاویه مساوی کیږي په دوه چند گاما زاویه سره تیتا زاویه به مساوی شي یا مرکزی زاویه مساوی کیږي په دوه چند گاما گاما څو درجه ده شپېته درجه نو تیتا زاویه به مساوی شي دوه ضرب صفر صفر دوه ضرب شپې دوه لست نو مرکزی زاویه 100 درجه شوه یو سلو شل درجه او بیا د گاما او الفا دامان رابطه پیدا کوو لیکم چې دوه گاما مساوی کیږي
په دوه الفاظه رابطه لکه صدقه هم که اطراف په دوو تقسیم کړو دوه بې دوه سره ختم شي نو ګاما زاویه به مساوي شي په الفا زاویه سره نو ګاما زاویه څو درجه ده شپېته درجه نو شپېته درجه مساوي کېږي په الفا سره نو موږ یایو چې الفا زاویه هم څو درجه شوه شپېته درجه شوه دا هم یو مثال و بل انوان دا فصل ختم شولو راتلونکی فصل په دایره کې د اوږدوالي اړیکې چې په دایره کې آیا د اوږدوالي ترمنځ یا د کتاعاتو د ظرف د کتاعاتو ترمنځ کومې اړیکې موجودې دي د ګرام وخت بعد یو څو تعریفونه زده کړو عنوان لیکو په دایره کې د اوږدوالي اړیکې نیکو د اوږدوالي اړیکې په یو هندسي شکل کې کې د کرخو د اجزاو ترمنز اړیکې یا ارتباط د اوږدوالي اړیکې په نوم یادیږي یعنی موږ تاسو یو شکل په نظر کې نیسو خو دلته چون موږ تاسو په دایره کې لګیا یا د دایرې عنوان دی نو په دایره کې څوړو په هر شکل کې څیړلی شو نو هلته بیا هلته بیا زونته رابطه لري نو په دایره کې زونته رابطه لري د یوه دایره ده د یوه کرخه ده نو د اجزاو ترمنځ رابطه موږ خپله څه شی لري په یوه هندسي شکل کې د کرخو دا یوه د ای بی کرخه ده دا هم په دوه برخو ویشله چې سی او دا بیا د ای ډي کرخه ده دا هم په دوه برخو مثلا پیس هم وښودله نو د ای بی او ای ډي دا دوه کرخې دي دا مو هم په متناسبو اجزاوو ویشله یعنې ای سی او سی بی او د دغې د دوه کرخو د اجزاو ترمنځ رابطې ته موږ ورته څه شی وایو د اوږدوالي اړیکې وایو او د دغې عنوان مطابق هم د یاداش په ډول یا د نور په ډول هم زده کوي نوټ کچره په دوو مثلثونو کې دوه زاویه سارا مساوی نو دریم زاویه هم وام سم کشتانو دریم زاویه هم سارا مساوی دی دوه مثلثونه دی
Dazaya Edo, Dazaya Bido Dazaya Po, Exahai. Bar Masala Sahamdai, Dazaya E, Dazaya B, O Dazaya Waido. Lo Kalache, Ede, Esamosavido, BDB Samosavido, de Dega Masalas, Dvezavie, de Dega Masalas, de Dvezavie Saramosavidi, Numan Yalashoche, X hamde chi sara musavi ki gi, di y sara yane, diriya mazaviya hamde, diriya mazaviya sara musavi da. Da hami wara bataga, dwaya wara batai hamli ko. Po moshaba ya warta, masala suno ke, و مشابه یاورتا مسئله سنو که ده مساوی زویو ده مساوی زویو محامق زول سر متناسب دی یعنی هم دو مشابه مسئله سونه دی ده زویه ای دو ده زویه بی دو ده زویه سی دو ده زویه هم ای دو ده زویه بی دو ده زویه هم سی دو یعنی یو کچنه مسئله است بلوی مسئله است کلا چه پیوه مسئله است که زویه مساوی شوی ده زویه مربوطه زوله یعنی ده زوله ده ده زوله سره او ده زوله ده ده زوله سره او ده زوله ده ده زوله سره په خپل منځ کې متناسب دي متناسب نه به انشاء الله بیا په قضیا کې پوهیږي نو سوس د درس مطابق قضیا لیکو قضیا کچره دیوه دایره لبهرانیو ټکو څخه پر دایره دوا کاته رسم شی نو دیوه کاته دکتاعتو دی ظرف حاصل دی بله کاته که تاعتو دی ضرب حاصل سرا مساوی ده یعنی قضیا مهمولی کلا کچیر اول فو قضیا بند زنون پوی که کچیر تا پیوه دیران دوی کتی رسم شی نو دایره همیشه دی فره په دوه نقطه کې کاته کی نو دوی د کرخې د قطعاتو د ظرف حاصل په خپل منځونو کې سره مساوي دی نو نن ورځ مو قضیا ولیکله نو همدومره درس مو بس دی سبا ورځ به انشاءالله همدغه قضیا ثبوت کو یو څو یا یو عنوان یا بله قضیا به هم ووایو نو تر بلې خپرونو پورې ښه شپه او ښه ورځ ولرئ.